السلام علیکم، زیم اجاز خان. نن زموږ ټاپک دی سکن از homeostatic organ. Biology class 10 unit homeostasis lecture number 30. Skin is a homeostatic organ. ټولونه اول homeostatic organ څه ته وایي؟ homeostatic organ هغه organ ته وایي چې هغه زموږ internal condition چې هغه برقرار ساتي. زمونږ دنده په جسم کې چې کوم ماحول له هغه مینټین ساتل دي ته homeostatic organ ویل کیږي. لکه زمونږ په جسم کې دنده کډنی چې دا ځان له homeostatic organ دی، سکن ځان له homeostatic organ دی، لنګ مونږ سره ځان یو homeostatic organ دی. ټیک شو، دا دنده د ګیسونو مینټیننس ساتي، په بلډ کې دنده شوګر لیول چې مینټین ساتي. د هغې نه علاوه موږ سره ساړ او ویسټ چې کوم لیول دی هغه په جسم کې دنده برقرار ساتي. د هغې نه علاوه هیټ لیول چې کوم دی په جسم کې برقرار ساتل دي ته homeostatic organ ویل کیږي. و سکن از homeostatic organ څه مطلب دی؟ سکن چې چمړه څنګه از homeostatic organ په طور باندې کار کوي. ټیک شو، نو که تاسو وګورئ سکن in human being and other mammals act as a thermoregulatory organ. په انسانانو کې دنده سکن چې کوم دی یا په میملز کې موږ سره انسانان هم راځي. ټیک شو، د هغې نه علاوه هر هغه ارګنیزم چې هغه په جسم باندې ویښتې او بچو له پی ورکوي هغه میمل کې راځي. ټیک شو، نو سکن چې دی په میمل کې او په هیومن کې ایز ا thermoregulatory organ په طور باندې کار کوي. مطلب دا دی thermoregulatory organ هغه ارګن چې هغه ټمپریچر مینټین ساتي. ټمپریچر څه کوي؟ برابر ساتي. The normal temperature of our body is 37 degree or 98.6 Fahrenheit. زمونږ د جسم نارمل چې کوم ټمپریچر دی دا 37 ډیګري دی یا 98.6 فارنهایټ دی. په دې ټمپریچر کې زمونږ جسم چې دی هغې کې دنده انزایم ښه طریقې سره کار کوي. انزایم نارمل فنکشن کوي. زمونږ باډي فنکشن چې دی هغه نارمل وي. مونږ صحیح طریقې سره خپل اکټیویټیز کولی شو. که د دې نه ټمپریچر کمیږي یا سیوا کیږي مونږ بیا ابنارمل کیږو، بیا چې دی مونږه نارمل اکټیویټیز نشو کولی. Variation in temperature cause disturbance in function and other metabolic reaction of our body. خو چې کله په دغه ټمپریچر کې دنده چینجز راځي، کمیږي یا سیوا کیږي، نو دا دنده چې کوم فنکشن دی یا دنده میټابولیک ریاکشن کیږي چې د هغې په رزلټ کې بریک ډاون اف فوډ کیږي، مختلف ریاکشنز کیږي. ټیک شو، هغه ډسټرب کوي. سکن کیپ اټ آن ډفرنٹ ویز. نو زمونږ سکن چې دی دا په مختلف طریقو باندې دا څه کوي؟ homeostasis کوي. څنګه کوي؟ اوس ګورئ ټولونه our thermoregulation when cools. چې کله یخ وي نو بیا زمونږ سکن thermoregulation څنګه کوي؟ چې کله ډیر زیات یخ وي نو زمونږ جسم به د یخ نه دا څنګه بچ کوي؟ to prevent overcooling our skin perform the following functions. د ډیر زیات یخ نه بچ کولو دپاره زمونږ چمړه چې یو څو کارونه کوي. په هغې کې نمبر 1 دی ویزو کنسټرکشن. ویزو کنسټرکشن مطلب دا دی چې کله ډیر زیات یخ شي نو زمونږ د بلډ ویسل چې دا کولاو وي اولو. ټیک شو، په دې کې بلډ فلو چې موږ سره هغه ډیر په تیزۍ سره کیږي. ټیک شو، نو موږ نه بهر ته هیټ ډیر ریلیز کیږي. خو چې کله یخ شي نو دا بیا څه کوي؟ ویزو کنسټرکشن وکړي. ویزو کنسټرکشن مطلب دا دی هغه کولاو بلډ ویسل چې دی هغه څه کوي؟ هغه راتنګ کړي. چې راتنګ کړي نو د هغې په رزلټ کې بیا بلډ فلو کمه کیږي. چې بلډ فلو کمه کیږي نو هیټ بهر ته کم ریلیز کیږي. ګورئ during cold season the diameter of our blood become reduced. چې کله یخ شي زمونږ د په جسم کې دنده وینې رګونه چې دی د هغې ډایمیټر څه شي؟ کم شي. result less blood transport to the skin. د هغې په رزلټ کې موږ سره لږه لږه وینه چې دی هغه سکن ته راځي. and loss of heat is reduced. او هیټ چې کوم لاس کېدلي د جسم نه چې کوم هیټ بهر ته ریلیز کیږي یا وځي دا څه شي؟ کم شي. نو څنګه کیږي؟ ګوره لکه دلته کې موږ سره دا یو بلډ ویسل دی، دا کولاو دی. ټیک شو، د دې ډایمیټر چې را غټ دی موږ سره په ژمي کې به څه چل کوي؟ سکینو دا چې کوم بلډ ویسل دی د دې دا ډایمیټر چې را به څه کړي؟ راکم کړي، ریډیوز به کړي. چې ریډیوز کړي نو لیس بلډ سپلای ټو د سکن. سکن ته به لږه لږه وینه راځي. سو لاس اف هیټ از ریډیوز. نو بهر ته چې کوم هیټ ریلیز کیږي هغه به څه شي؟ راکم شي. نو هیټ به ستا په باډي کې دننه کنزرو شي، جمع شي. د هغې په رزلټ کې به ته ګرم شي او ته به د هغه ډېر یخ نه څه شي؟ بچ شي. نمبر 2 یعنی بی نمبر کې څه وایي؟ نو سویټینګ. په ژمي کې زموږ جسم خوله نه پیدا کوي. ولې نه پیدا کوي؟ نو سویټینګ ریزلټ
ډیکریز ریټ اف هیټ لاس چې خوله نه پیدا کیږي د هغې په رزلټ کې موږ سره هیټ چې بهر ته کم ریلیز کیږي. نو چې هیټ نه ریلیز کیږي موږ به ګرم یو، موږ به فټ یو، موږ به د یخ سره مقابله کولی شو. خو که خوله زیاته پیدا کیږي هیټ به زیات ریلیز کیږي، په رزلټ کې بیا موږ ته څه کیږي دنده ترموریګولیشن نه کیږي، نو موږ یخ نه بیا خرابېدی شو. نو په ژمي کې زموږ جسم خوله نه پیدا کوي دې لپاره چې زموږ د جسم نه هغه هیټ ګرمایش چې کوم دی هغه بهر ته ریلیز نشي، دې لپاره چې موږ د دغه یخ سره مقابله وکړو. دریم کار څه کوي زموږ سکن انسولیټینګ لیئرز. A fatty layer in the hypodermis of skin provide insulation. زمونږ په جسم کې 3 لیر دي لکه اپیډرمس دی، ډرمس دی او هایپوډرمس دی. اپیډرمس ټولو نه بهرنی دی، ډرمس منځنی دی، هایپوډرمس چې دی ټولو نه دننی لیر دی. په دغه هایپوډرمس کې دنده یو فیټي لیر وي، د فیټ نه جوړ شوی یو لیر وي او دغه لیر څه کوي ایز انسولیشن کار کوي. مطلب دا دی چې دنده نه ګرمایش چې نه بهر ته ډېر زیات پرېږدي او د بهر نه یخ دنده رالیږي. ټیک شو. ریزلټ کنزرو هیټ د هغې په نتیجه کې څه کېږي هیټ چې کنزرو کېږي، هیټ دنده جمع کېږي. نو زموږ په سکین کې په هایپوډرمس کې دنده د فیټس نه جوړ شوی یو لیر وي، د چربۍ یو لیر وي چې هغه دغه ګرمایش د جسم نه بهر ته نه پرېږدي. نو د هغې په رزلټ کې موږ ګرم یو، موږ د دغه یخ سره مقابله کولی شو. نو په دې طریقه باندې دا څه کوي زموږ په جسم کې دنده د ټمپریچر هومیوسټیسس کوي. په ډي نمبر کې څه وایي سکین هیر. The hair on human skin reduce heat loss. زمونږ په جسم باندې له پاسه ویښته دي او دغه ویښته څه کوي هیټ د لاس کولو نه بچ کوي، یعنې هیټ بهر ته نه غورځي، هیټ چې دی ریلیز کېدو ته نه پرېږدي او موږ ګرم ساتي. نو په دې طریقه باندې هیر چې دی هغه هم څه کوي زمونږ ایز ا ټمپریچر هومیوسټیسس کوي. ټیک شو. نو سکین چې په یخنۍ کې دغه یو څو کارونه کوي چې بلډ ویسل چې هغه راتنګ کړي چې وینې سپلای سکین ته نه کېږي، نو هیټ به نه ریلیز کېږي. نو سوډیم خوله نه پیدا کوي، نو هیټ به نه ریلیز کېږي. انسولیټینګ لیر دننه فیټي لیر وي، ټیک شو، چې هغه انسولیشن په طور باندې کار کوي، هیټ بهر ته نه پرېږدي، نو موږ به ګرم یو. سکین چې په سکین باندې له پاسه ویښته دي او دغه ویښته چې دی بهر ته هیټ نه لاس کوي. نو په دې طریقه باندې په ژمي کې موږ خپل د جسم ټمپریچر چې دی هغه مینټین ساتو، انټرنل کنډیشن مینټین ساتو. په دې طریقه سکین ایز ا هومیوسټیټک ارګن کار کوي. نمبر 2 ترموریګولیشن وین وارم. اوس چې کله وړی شي ګرمي شي بیا به زموږ سکین څه کوي If the body produce heat faster than at closing. که چېرته زموږ جسم زیات هیټ پیدا کوي، ګرمایش پیدا کوي په نسبت د لاس کولو بهر ته ریلیز کولو فالوینګ پروسس اکر، بیا به یو څو کارونه کېږي چې هغه به د دې اپوزیټ وي، د دې به صحیح الټه وي. نمبر 1 ویزوډایلیشن. څه مطلب د ویزوډایلیشن؟ رګونه غټېدل. ټیک شو. ډیورینګ هاټ سیزن په ګرمۍ کې د بلډ ویسل بیکم ډایلیټډ، زموږ د وینې رګونه چې هغه څه شي غټ شي، د دې اپوزیټ دی. وینې رګونه څه شي غټ شي، کولاو شي. as a result more blood flows toward the skin. نو د دې په نتیجه کې زیاته وینه چې هغه سکین د پاس کېږي. ټیک شو. to release more heat، دې لپاره چې هیټ جسم نه ریلیز شي. نو چې هیټ زیات ریلیز شي نو د هغې په رزلټ کې موږ سپک شو، زموږ د جسم نه ګرمایش ووځي او موږ لږ یخ شو. نو په ژمي کې موږ خپل د باډي چې کوم ټمپریچر دی هغه په دې طریقه باندې هومیوسټیسس یعنې که د هغې مینټیننس ساتو. نمبر بی سویټینګ. خوله پیدا کول یا نه پیدا کول. نو په اوړي کې موږ څه کوو زیاته خوله پیدا کوو، زیاته خوله پیدا کېږي زموږ سکین نه، یعنې زموږ سکین څه کوي ډېره خوله پیدا کوي. ولې؟ چې زیات هیټ ریلیز شي، زموږ د جسم نه ګرمایش وځي. ډیو ټو د هیټینګ پارشل کنټرول آف هیټ لاس از پاسبل. ټیک شو. وایي د خولې په وجه تقریبا نیم په نیمه هیټ لاس چې دی هغه سره ممکن دی. یعنې خوله یو داسې پروسس دی هیټ سویټینګ چې د هغې په رزلټ کې زموږ د جسم نه تقریبا 50% چې کوم هیټ هغه ریلیز کېږي. اټ آلسو ریموز سالټ H2O and waste. هغې نه علاوه دا کم ایکسټرا مالګې، کم ایکسټرا واټري، کم ایکسټرا ویسټ ګندګي چې کوم دننه په جسم کې د بهر ته څه کوي ریلیز کوي. نو په اوړي کې زموږ جسم چې زیاته خوله پیدا کوي د هغې په رزلټ کې زیات هیټ ریلیز کېږي او زموږ جسم چې یخېږي او موږ د هغه ګرمایش سره څه کوو مقابله کوو. په دې طریقه زموږ سکین هومیوسټیسس کوي په ګرمایي کې. خاصی نمبر چې radiations. About 50% of the total heat is lost due to the radiation in human body. تقریبا 50% total heat 50% heat چې هغه موږ سره radiation په تھرو لاس کېږي.
تاسو وګورئ په دې وړو کې زموږ په جسم باندې د نور ریډیشن لګي ټیک شو دغه ریډیشن څنګه زموږ په سکین باندې ولګي هغه په رزلټ کې مو ډیره خوله پیدا کو چې خوله پیدا کو نو د خولې سره سره زموږ د جسم نه 50% هیټ چې را بارته شي ریلیز شي نو ریډیشن یو داسې پروسس دی چې دا زموږ د جسم نه خوله پیدا کوي او د خولې په رزلټ کې زموږ د جسم نه بهر ته کیږي هیټ لاس کیږي نو دا مو سره سکین از ا هومیوستاتیک ارګن سمپلی د دې خلاصه دا شو چې په جمی کې زموږ سکین سکی او په وړي کې زموږ سکین سکی یعنی سکین څنګه هومیوستاسیس کوي زموږ انټرنل کنډیشن څنګه برقرار ساتي نو په جمی کې مونږ وی چې رګونه چې هغه سکی هغه مونږ سره تنګ کی د لپاره چې بلډ فلو نه کیږي نو هیټ دنه جمع کی خوله نه پیدا کوي هیټ جسم کې دنده جمع کوي انسولیټینګ لیر دنده فیټس نه جوړ شوی او لیر د په هایپوډرمس کې نو کوم هغه هیټ چې هغه په جسم کې دنده جمع کی په سکین باندې هیر دی وخت دی چې هغه هیټ جمع کوي او لاس کې دوت نه پریدي او په دې طریقه جمع کې دم ګرم ساتي په وړي کې څه کوي ویزوډایلیشن کې رګونه غټ کې بلډ فلو زیات شي سکین ته چې سکین ته بلډ فلو زیات شي نو زیات هیټ ریلیز کیږي مو یخ شو سوټینګ زیاته خوله پیدا کی هغه په رزلټ کې زیات چې مو سره هیټ چې د جسم نه ریلیز کیږي مو یخ شو صحیح ده ان ریډیشن چې ریډیشن زموږ په جسم باندې لګي نو تقریبا 50% هیټ ریلیز کیږي او دا په رزلټ کې موږ دا ګرمایش سره مقابله کوو او زموږ جسم څه شي هغه یخ شي نو په دې طریقه موږ په جمی کې هومیوستاسیس کوو په دې طریقه باندې موږ په وړي کې دنده هومیوستاسیس کوو تک شو ها د دې ټاپک ریلیټډ که تاسو ته څه قسمه پرابلم یې څه قسمه کوېسچن یې د دې ریلیټډ نو تاسو په کمنټ سیکشن کې تاسو کولی شئ ان شاء الله تاسو ته جواب ملاویږي الله حافظ